چې خلاص د مودو د انتظار خيو مطلب مې داري چې بیا را خيو دا چې په خپلو پسې زړونه تړو وته دغه سي د کار خيو دا چې په خپلو پسې زړونه تړو وته دغه سي د کار خيو چې ستا د ویسل فارمان په کیمرو مونیر سي نو بیا خو لري ستا د کار خيو چې ستا د ویسل فارمان په کیمرو مونیر بیا خو لري ستا د کار خيو خلک ترې نور مطلبونه اخلي پاتې د مینې د اظهار خيو